हाजी चैप्टर नंबर 7 को او دا چې دا په پیسټ انالیسس کې راځي صحیح ده په پیسټ انالیسس کې کوم نور فیکټرز موږ ویلو نو پای کې یو ایکسټرنل ایکسټرنل انالیسس یا اکونومیک فیکټرز ورال چپټر کې موږ څه خبره کړله ول ځان په دې پوکي اول خو به دې کې موږ اکونومیکس پیج نو چې اکونومیکس څه ته وایي صحیح ده زموږ خبره به په دې چپټر کې موږ پیج نو د سپلای اینڈ ډیماند صحیح ده دین علاوه دې چپټر مین مقصد دا دی چې کله د ملک اکانومي کمزور شي نو په هغه ملک کې مهنګای راځي ګرانی راځي دا په بزنس باندې څه افیکټ لري نو د ټول لغټ افیکټ کومه پیسټ انالیسس کې وایو نو یو اکونومیکس ته بل ټیکنالوژیکل فیکټرز دا بیا ډیر زیات غټ افیکټس دي صحیح ده نو اکونومیک فیکټرز کې مته دا خبره کوي چې کله په ملک کې سټیبিলিټي صحیح ده د اکانومي سټیبلی د پیسو د ډالر د دې ډیر زیات ډیفرنس نه دغه شانتي مهنګای نه راځي ماحول ستا سټیبل دی نو هلته کې بزنس په اسانه کېږي ښه کېږي ځکه چې کاست کمی پروفیټ سیوا پاتې کېږي خو چې بار بار اکانومي کله انسټیبل شي د ملک مالی حالات خراب شي د دې سره بزنسز چې دی هغې ته ډیر زیات زور میلاوي لکه نن سبا د ایران او یو اس ای د جنگ د وجې کم د اویل زم سره ډیفیشنسي رااله او اویل شارټیج زم سره جوړ شو د هغې نه د هر شیز رایټونه چې دی هغه ډیر زیات څه شو وخت دغه شانتي بزنسز چې دی ډیر شبکې بندوم شو ډیر شي چې ډیر غټ لاسز وکړو نو اکونومیک فیکټرز چې دی هغه ډیر امپورټنت رول لري د کمپنی او په بزنس باندې د افیکټس لپاره صحیح ده نو دې چپټر کې موږ دا خبرې پیژنو بل ایگزام حواله سره د دینه د درې کوېسچنې برازي صحیح ده خو کم چې پلان کوېسچن دي یعنی دونه ټیکنیکل پکې نه راځي دا غي وجه دا چپټر په F1 کې د ټول لینثي چپټر دی صحیح ده خبرې انټرېسټینګ هم دي مزیدار دي صحیح ده نو شروع وکړو چپټر ورال ریویو موږ راکړل چې په اکونومیکس کې یو زم سره مایکرو اکونومیکس ته یو زم سره میکرو اکونومیکس ته مایکرو اکونومیکس ته وایي میکرو اکونومیکس ته وایي په دې باندې به خبرې کوو خجی ټول ناول موږ ته وایي چې part of an organization external pest analysis will involve assessing the economic factors which will affect these industries صحیح ده نو کوم سمری چې ما درکړه چې کله economic factors هغه assessment به تکې نو هغه د بزنس انډستری لپاره ډیر امپورټنت ده کنسیډر کول د دې economic factors د وجې ستا بزنس تاسو potential opportunities راتلی شي او سا potentially threats راتلی شي potentially مطلب هغه څه ته وایي چې هغه زیات چانسز کېدای شي صحیح ده نو economics can be defined in various ways including the economics different definitions کېدای شي خو دلته کې سره اغستې دي وایي the study of how society allocates scarce resources which have alternative uses between competing ends economics موږ دې ته وایو چې په یو سوسایټي کې په یو ځکه دا لکه دلته کې مطلب زموږ سوسایټي نه از ا هول کنټری صحیح ده چې یو ملک ته دا ملک خپل سکارس ریسورسز مطلب هغه ریسورسز دي چې هغه سکارس یعنی قلتي کمی لکه فور ایگزامپل نن سوالات کې تاسو اویل والی نو اویل چې دی هغه سری سکارس دی مطلب بنشوي دي کنه هغه ترانسپورت نه کیږي یا چې د ایکسپورت کیږي نه امپورت کیږي نه نو ډیر کم شوی دی وس د اویل باندې چې دی هغه ډیر شي انډستریز چلیږي ډیر ارسپی چلیږي نو وای چې یو ملک یا یو سوسایټي دا خپل سکارس ریسورسز څنګه الوکیټ کوي الوکیټ یعنی تقسیم کوي لکه فور ایگزامپل زموږ سره اوبدي لکه تاسو یو کلی والی چې یو کلی دی او پای کې صرف یو کوی دی هلته کې د اوبو ریسورس ډیر کم دی نو دو په څه طریقه باندې دا اوبه ټول کلی ته رسي دې ته مونږه اکونومیکس وایو صحیح ده which have alternative uses between competing ends او د دې scarce resource alternative uses دي یعنی ډیفرنٹ سيزونه کې استعماليږي لکه په دې یو کلی کې ته د اوبو دا کوی والی یو کې خلک سکی بل خلک چې د کپړې پینځي کور پینځي ځان پینځي صحیح ده د اوبو دغه شانتي نورم ډیر کارونه نو دا د سکارس ریسورس په کومه طریقه یوز کې او د دې الوکیشن د کړه د ټولو خلکو ته ورسي کم سیس چې په دنیا کې څومره کمی دومره چې دا صحیح قیمتي نو په هغه وجه د دې پرایسز هم بیا څه کېږي سیوا کېږي صحیح ده بیا دویم ډیفینیشن دی راکړی دی with the study of wealth creation چې موږ به ویلث څنګه کریټ کوو یعنی پیسې په یو ملک کې به اکانومي پیسې څنګه موږ کریټ کوو صحیح ده نو it is useful to distinguish between two aspects یو زم سره مایکرو اکونومیکس او میکرو اکونومیکس
مایکرو اکنامکس څه مطلب دی وای it is the study of the economic behavior of individual consumers firm and industries مایکرو اکنامکس کې موږ خبره کوو د یو کس د یو کنزیومر هغه کس ته وایي چې دا ریسورسز یوز کوي کم کس چې دا اویل یوز کوي دا د اویل کنزیومر دی کم کس چې دا اوبه استعمالوي دا د اوبو کنزیومر نو کله چې موږ د یو کس خبره کوو د یوې انډستری خبره کوو د یو فرم خبره کوو د یو بزنس خبره کوو انډیویجولی د یو کس د یو شي دې ته مایکرو اکنامکس وایي مایکرو مطلب یې وړوکی صحیح ده بیا راځي میکرو اکنامکس نو میکرو په غټ لیول سره صحیح ده اکانومي از ا هول لکه د ټول ملک چې کله ته د اکنامکس خبره کوي نو دې ته میکرو اکنامکس وایي نو په دې ټوټل چپټر کې اول به موږ مایکرو اکنامکس وایو چې څنګه یو کس یو کمپنی او بزنس هغه ته دا ویلث کریشن به څنګه راځي یا به الوکیشن اف سکارس ریسورسز څنګه کیږي دغه شان به بیا موږ میکرو اکنامکس وایو چې په غټ لیول په یو ملک دنیایي سطح باندې د هغې به څه طریقه کاري نو macroeconomics consider aggregate behavior in the study of the sum of individual economic decisions. In other words, the working of the economy as a whole. As a whole economy, نمونگا as a whole country والی یو ملک والی. Microeconomics اول ده یا بس macroeconomics ده نو microeconomics مونگا ستا والی. Microeconomics focuses on how individual parts of an economy make decision about how to allocate scarce resources. لکه یو کس یو بزنس ده هغه خپل resources څنګه تقسیموي څنګه به هغه پوره کوي څنګه به هغه کنزیوم کوي as mentioned these individual parts include consumer firm and industries microeconomics attempt to examine how supply and demand decisions made by these individual affect the selling price of goods services within the industry or market دلته کې د سپلای او د ډیماند خبره ده نو ټول اکانومي چې دا هغه په سپلای او په ډیماند باندې کار کوي یو اگزامپل درکوم نو بیا پوه شئ وکړئ چې کله زموږ سره د یو څیز ډیماند سیوای ډیماند مطلب د هغې استعمال سیوا دی صحیح ده نو د هغې ډیپینډ کوي په سپلای باندې سپلای مطلب هغه څیز تا ته څومره میلاویږي فور ایگزامپل موږ به د ټماټر خبرو وکړو ټومیټوز کله چې په بازار کې د دې ډیماند سیوای لکه روزانه د خلکو ټماټر پکاري سالن دپاره کوکینګ دپاره صحیح ده نو ډیماند د دې څه دی ډېر زیات سیوا دی اوس چې د کم څیز ډیماند سیوایي دغه شان به د هغې بیا پرایسز ویلیو هم سیوا فار ایگزامپل چې کله ډیماند سیوا دی نو دا څیز به صحیح ایکسپنسیو وي ګران وي خو چې کله سپلای ډېره شوه په دې ګرمۍ کې دا ټماټر چې دا ډېر زیات شي او خرابېږي 2-3 ورځې پس خرابي نو سپلای ډېره ده خرابېږي زر صحیح ده نو چې سپلای د یو څیز سیوا شي د ډیماند نه سیوا سپلای کېږي نو هغه څیز به څه کېږي ارزانېږي به صحیح ده لکه فور ایگزامپل دا اویل چې دی که فور ایگزامپل څومره ډیماند دی د هغې څومره استعمال دی څومره یې غواړي خلک هغې نه سیوا راځي نو بیا به ارزان میلاویږي ځکه چې بازار کې به په اسانه میلاویږي ځای په ځای به میلاویږي خو چې اوس ډیماند سیوا دی او سپلای نه کېږي امپورټ ایکسپورټس بند دي ټرانسپورټ یې بند دی صحیح ده نو ډیماند سیوا دی او سپلای سره سکارس ده ډېره کمه ده نو هغه څیز بیا صحیح ډېر زیات ایکسپنسیو شي دغه شانتې که تاسو غټ اختر کې وګورئ قرباني اختر کې وګورئ د سارو ډیماند ډېر زیات سیوا شي او چې ډیماند سیوا شي نو څاروي صحیح هغې پرایسز ډېر زیات وخت چې ګران شي او که د اختر نه علاوه یې تعالی نو ډیماند یې دونه نه وي صحیح ده ډیماند یې کم شوی سپلای یې ډېره نو بیا پرایسز صحیح ډېر راکم شوي دغه شان په ګرمۍ کې چې د استعمال څه دي لکه په ګرمۍ کې ډیماند د صحیح د پنکې دی د اے سی دی د واټر کولر دی صحیح ده نو دا څیزونو ډیماند سیوا شو نو ځکه یې پرایسز وخیږي دغه شانتې که فور ایگزامپل جمع شو د دې ډیماند نشتی نو بیا پرایسز څه شي ارزان شي نو دا اورال اکانومي یا د پرایسز خطا او کوزیدا دا ټوله خبره ډیپینډ کوي په څه باندې په سپلای او په ډیماند باندې صحیح ده دلته کې ډیماند خبره کوي چې انډیویجوال ډیماند یعنی یو کس دی یو فرم دی یو بزنس دی د هغه انډیویجوال ډیماند څه مطلب دی individual demand shows how much of good or service someone intend to buy at different prices یو کس دی صحیح ده او هغه انټنشنز یعنی ارادې څه ده چې یو څیز والي په ډفرنٹ پرایسز کې به هغه ته کم ځای او څونه میلاویږي لکه فور ایگزامپل که یو پروډکټ دی او دا یو کس ګران خرڅوي خو هغه پروډکټ په بل ځای کې ارزان میلاویږي نو زه به دا ګران ولې هلم زه به دا ارزانه هلم که نو this demand needs to be effective
in that consumer needs to have the cash available to buy the goods or services rather than just generally desiring them. په economy کې important خبره د اغستو ده چې یو څیز اغستې کېږي که فور ایگزامپل یو څیز نه اغستې کېږي اوس ټول خلک د غواړي چې مونږه فور ایگزامپل دا یو څیز دی دا والو خو چې څوک یې نالي صحیح ده نو هغه بیا خرابېږي د هغې پرایس به راکمیږي نو پرایسز اله خېږي چې کله ټول خلک یې actually الي when considering the level of demand at a given price or a demand at a given price حاجی یو خبره ته کومه دې چپټر کې به زما explanation ډېر زیات سیوای صحیح ده explanation به ځکه سیوای چې یو خو به زه جنرال اگزامپلز در کوم او بل زه actually زه غواړم چې تاسو په دې اورال اکنامکس باندې پوه شئ ایگزام کې که فور ایگزامپل تاسو دا چپټر سکپ کوئ نو هیڅ تندر نه راځي هیڅ مسله نه کوي که کمپلیټ چپټر هم مس کیس هم نه کوي صحیح ده as accountant دا نالج تاسو لپاره ډېر ضروري دی نو زه غواړم تاسو په دې خبرو پوه شئ نو زه به explanation ډېر کوم نو که فور ایگزامپل دا چپټرز هم په 3 4 5 کلاسز کې وشو نو هیڅ فرق نه کوي صحیح ده باقي کورس کمپلیټ شوی تاسو ځان له هغه کولی شئ او دا چپټر بس جست فور نالج دی دې ته کلاسله یو اټینډ کوئ دلته دوی یو خبره کړله چې when considering the level of demand at a given price ګوره زموږ سره په بازار کې داسې پروډکټ سي چې د هغې په یو خاص پرایس باندې ډیمانډ ډېر سیوای خو که تا د هغې نه پرایس سیوا کو بیا څوک هغه نالي ایون که غواړي خو اخیستی نه شي نایلي لکه فور ایگزامپل زموږ سره منرل واټر صحیح ده کوم چې منرل واټر راځي او ته اخیستی شي د څښلو دپاره صحیح ده هغه په 20 30 50 100 پورې د هغې بوتل بیلاویږي اوس فور ایگزامپل ښه ډیمانډ د سیوا دی ټول خلک سپیشلی ګرمۍ کې هغه الي اوس فور ایگزامپل دغه بوتل ته به 1000 روپۍ ولګي چې بای که څوک یې څښي خو په 1000 روپۍ به یې لګي نو هغه به چې خیر دی لږ ساعت تنده به تېره کړو ډسکونه په 1000 روپۍ به اوبه څوکلي نو ډیمانډ به یې مکمل ډاون شوی د دې سټیټمنټ کې دا مطلب دی چې when considering the level of demand که ته غواړې چې د پروډکټ ډیمانډ سیوا شي نو هغه به ته داسې نه کوي چې هر څه پرایس ولګو هغه به ګیون پرایس ته لګي ګیون پرایس مطلب چې به کم خلک په کم پرایس باندې خلک اخیستی شي we assume that the condition of demand other variables are held constant یوازې د پرایس خبره هم نه ده نور ورسره هم ویریبلز کېدی شي یعنې دې په ځای باندې نور فیکټرز هم کېدی شي خو دا خبره وایي مونږ د دې دا د پرایس خبره چې کوو نو مونږ وایو چې باقي فیکټرز کانسټنټ دي یعنې باقي فیکټرز باندې څه افیکټ نه دی راغلی بیا وایي ډیمانډ tends to be higher at a lower price and lower at higher price زیاتر پروډکټس یا سروسز داسې دي چې کله د هغې پرایس راکم شي نو د هغې ډیمانډ سیوا شي ځکه ارزان شي نو هر څه یې اخیستی شي نو اکثر بزنسز چې دي هغو اناونسمنټ وکړي چې زموږ دا پروډکټ باندې ډسکاونټ لګېدلی دی نو په هغو باندې یو رش جوړ شي ځکه پرایس یې راکم شو نو دا یاد ساتئ چې څومره پرایس راکمیږي دونه ډیمانډ سیوا کېږي چې څومره پرایس سیوا کېږي ډیمانډ به دونه کمیږي when the demand for a good or service change in response to a change in its price the change is referred to as expansion and contraction خاجي د دې ټاپک پوه کېدو دپاره expansion and contraction باندې پوه کېدل لازمي دي مونږ وایو چې زموږ سره د یو سروس یا د یو پروډکټ ډیمانډ سیوا شو او ډیمانډ یې راکم شو د ډیمانډ سیوا کېدو ته مونږ ایکسپنشن وایو دې ته مونږ څه وایو ایکسپنشن ورته وایو ایکسپنشن راځي چې کله پرایسز راکم شي ایکسپنشن به کله راځي چې کله پرایسز راکم شي ایکسپنشن نارملی مطلب خورېدو ته وایي سیوا کېدو ته وایي صحیح ده نو ایکسپنشن مطلب به دا چې د یو پروډکټ یا سروس ډیمانډ سیوا شو ډیمانډ هله سیوا کېږي چې پرایس راکم شي بیا کنټریکشن وایي نو کنټریکشن هسې معنی ده راټولېده صحیح ده چې کله ته پرایسز وخېږې نو ستا ډیمانډ چې دی هغه به راکم شي د هغه پروډکټ به خلک نه الي ډیمانډ به یې راکم شي د دې ته بیا موږ کنټریکشن فیز وایو چې یو څیز ګران شوی دی څوک یې نه الي نو موږ به کم فیز کې یو په کنټریکشن فیز کې یو صحیح ده مطلب هغه راټول شوی دی نو یو زموږ سره ایکسپنشن یو زموږ سره کنټریکشن بیا خبره یې زموږ سره په دې ډایګرام کې کړې ده چې زموږ سره یو خوا پرایسز دي بل خوا زموږ سره ډیمانډ صحیح ده نو کله چې تاسو وګورئ P2 ته د P2 چې د پرایسز لوور دی راکم دي نو که تاسو وګورئ دا لاین زیات تللی دی مطلب ډیمانډ د سیوا ډیمانډ څه دی هایر دی خو چې کله ته پرایسز وخېږې نو هغه ډیمانډ دې څه شي راکم شي یا د یو څیز پرایسز های دي ډیمانډ یې راکم دی خو که فور ایگزامپل د پرایسز راکم شي نو ډیمانډ یې ډایرکټ څه شي سیوا شي نو دا یې په ډایګرام کې تاسو ته شو کړي بیا راځي وایي فار موسټ ګوډس د لوور د پرایس د هایر ویل بي اټس ډیمانډ زیاتر میجورټي اف پروډکټس داسې دي چې څونه پرایس راکمیږي دونه به ډیمانډ سیوا کېږي
there is a substitution effect and income effect. دوه خبرې په دې کې نور هم لازمي دي. ښه جي دوه خبرې یو ځم سره دا substitution effect یو ځم سره دا income effect. substitute وای د یو څیز په بدل کې بل یعنی د یو څیز replacement دی هغه ته موږ substitution وای. income effect چې کم کسټمرز د پاره دا پروډکټ ته هغه څومره انکم والدي. صحیح ده که فور ایگزامپل یو کس زیاتې پیسې ګټي انکم یې سیوا دی نو کته پرایس هر څو نو خېجه هغه باندې فرق نه پرې باسي هغه بیا ملي. دغه شانتي که یو کس انکم کم دی سیلری والا کس دی او انکم پیسې کم دي په بجټ کې خپل ایکسپنسز کوي نو که فور ایگزامپل تا ډیماند دا یو سیس پرایسز تا وخت جوړ نو هغه بیا نشي غسته نو دا د انکم افیکټ د وجې. substitution effect دا دی که فور ایگزامپل زه په بازار کې یو کیک خرڅوم او دا کیک د ډیرو خلکو خوښ دی. صحیح ده زه فور ایگزامپل په 1000 باندې دا کیک خرڅوم او ټوله دنیا یې رانالي د ټولو خلکو خوښ دی. دغه شانتي کیک په بازار کې نورم میلاویږي. صحیح ده یعنی د دې کیک په ځای نور کیکونه میلاویږي خو هغوی زمانه نو ما د زر په ځای باندې په 1000 روپیز په ځای باندې ما دا په 1500 باندې او دا نور چې دی قشان په 1000 روپۍ خرڅوي دا ټول خلک به بیا څه کوي په هغه بزي د دې کیک زم سره سبسټیټیوټ شته بل چینج شته د هغې په بدل کې تا ته بلم میلاوي دغه شان په بازار کې یو پن علمه نو پن په 20 30 40 50 پورې نارمل پن میلاوي بیکاز یو کس ته دغه نارمل پن جوړ کړو چې په 200 خرڅومه نو سو بیتینالي ځکه د پن زم سره ډېر سبسټیټیوټس اویلیبل دي کدا نه جوبل کدا بل نه جوبل چې دا کم یو پروډکټ زم سره سبسټیټیوټس نو دا غي په بدل کې بل نو نو بیا به خلک څه کوي دا تر څو نه ګرانه او د دې پروډکټ ضرورت دی نو هغه بیا خامخالي. صحیح ده انکم کې مسله دا راشي که فور ایگزامپل داغه د انکم داغه د بجټ نه سیوا یو شی هاي شي نو هغه بیا نشي غوست. صحیح ده نو زموږ سره په ډیماند کې د دې دوه خبرو هم ډېر غټ فیکټر دی. کته دا خیال کې چې زما د څه کار وکم چې زما د پروډکټ چې دا خو زیات اسیم خرڅيږي لکه زیاتر بزنسز به تاسو لیدلی چې هغه په سٹارټ کې پرایسز کمی نو چې کسټمرز ډېر زیات شي هغه خپل پروډکټ ګران کی دا ګرانېدو د وجه دا خیال چې زموږ د پروډکټ ډیماند ډېر سیوا دی نو چې ډیماند سیوا شو که زه پرایس سیوا شم بیا هم خلک کړي نو چې کله د پرایسز وخېږي نو خلک سبسټیټیوټ طرف ته لاړ شي بل انکم افیکټ راشي نو د کسټمرز ډېر زیات راکم شي. صحیح ده نو ته به یوازې د پروډکټ ډیماند ته نه ګوري ته به د هغې سره نور فیکټرز هم ګوري پای کې چې سبسټیټیوشن افیکټ راغی پای کې انکم افیکټ راغی. ښه جي بیا بل هم سره راځي یو illustration راکړی دلته وایي KPLC is a motor car manufacturer. The company may find that if it raises the price of its car وایي که for example دا غواړي چې موږ د خپل ګاډو د prices سیوا کړو the demand for the vehicle and therefore the numbers of car the company sales will fall نو که دوی prices سیوا کړو د دوی سیل به راکم شي. د څه د وجې نه substitution effect که دا ګاډی دوی ډېر زیات ګران کړي د خلکو سره option شته چې نور ګاډي والي بل کم ګاډی هغه کس دی چې فور ایگزامپل دغه سټیبل سیلري هاي سیلري یا خپل بزنس یې کته ګاډی ګرانوم کې او دغه خوښ یا به یې والي خو ایز ا هول کته یو ګاډی ګران کو د بجټ دی وېستو دغه انکم افیکټ دی چې هغه به یې نالي نو زموږ سره د ډیماند سره سره د دوه فیکټرز کنسیډر کول چې دا ډېر ضروري دي لازمي دي. بیا راځو in most cases the income effect is relatively weak. په زیات کیسونو کې انکم افیکټ چې دا کمزور دی as compared to substitute effect. صحیح ده. However, if expenditure of the goods is a large proportion of consumer income, in the case of house purchase, the effect will be relatively large. او کم چې غټ سيزونه دي لکه ګاډی شو کور شو دغه شانتي موبایل شو دغه شانتي د نور سيزونه شو هغه د انکم افیکټ دغه غټ دی او نارمل سيزونه کې لکه نارمل سبزي فروټ یا د خوراک سامان یا د کور د استعمال سامان هغه ته ګرانوم کې خدای ضرورت نو انکم افیکټ ولته کمزور دی. صحیح ده فور ایگزامپل انکم د کس کم دی دغه سره ایکسپنسز بجټ هم کم دی خو د پروډکټ سبسټیټیوټ نشته او د پکار دی لکه تاسو میډیسن والی کله چې یو میډیسن ډاکټر ولیکي نو بیا په 10,000 په 20,000 په 1,500 په 50,000 او کایون په لاکي خلک یې لپاره کو بیا خپل انکم ته نشي کته او کله دې دوايي زم سره یو سبسټیټیوټ بیا ته کې انکم افیکټ څه شي ازور ورشي ځکه هغه بیا سبسټیټیوټ طرف ته ځي. حاجی بل زم سره راځي مارکیټ ډیماند. Market demand shows the total amount of effective demand from all the consumer in the market. Market demand मतलब that is a whole per market के the कम product सेवा demand.
اګه تاسو به خیال کړئ کنه نورمالي چې تاسو بازار ته لاړ شئ نو بازار کې یو کس دوه کس هر یو دکان کې ولاړ وي او کله چې اختر راشي نو کم چې د کپړو دکان دی د پیزارو دکان دی صحیح ده نو په هغه باندې رش سی واشي ځکه دا غو ډیماند سی واشي نو هغه ټایم کې په مارکیټ کې ډیماند صحیح د کپړو دغه شانتي د پیزارو که دغه شان روزه راشي صحیح ده رمضان مبارک بیا شي نو په هغې کې ټول ډیماند د خوراک سی واشي د کجوري سی واشي نو په مارکیټ کې از ا هول کم سیس چې از ا هول مارکیټ ډیماند سیوا کیږي نو د هغې خبره کوي مارکیټ ډیماند از یوزولي shortened to demand and represented by straight line curve and a graph نو مارکیټ ډیماند په دی هول مارکیټ کې د کم سیس ډیماند سیوا کیږي نو ایتم کا سمپل ډیماند ویل دی the demand curve for most normal goods is negative and inclined sloping downward from left to right for the reason explained in the previous section وای د ډیماند لپاره چې کم کرف موږ جوړو یعنی کم لاین چې په ګراف کې جوړیږي نو هغه موږ جوړو په نیگیټیو اکلاین sloping downward from left to right دوی صرف د ایکسپلینیشن د دې کرف کړل چې دا ډیماند موږ څنګه ایکسپلین کړی دی سیده نو دا ډیماند خو ولې دا اورال ډیماند د برن شروع شوه لاندې راغلی نو څونه پرایس کمیږي سیده دغه شانتي ډیماند ورسره سیوا کیږي نو هغه بیا شو کړی خاجي بیا مخې ته راځي کنډیشن اف ډیماند په ډیماند کې څه کنډیشنز راځي یعنی کله به ډیماند کمیږي کله به سیوا کیږي د دې سره به هول افیکټ سره راځي او دې سره به نورم څه خبرې راځي صحیح ده خاجي مونږ ته خبره کوي چې انډیویډوال کم دی او کس خبره کوو یا مونږ چې د هول مارکیټ خبره کوو نو وايي assuming other factors to be constant یعنی سبستیټیوټ او کم چې زموږ سره سیلری افیکټ ته کومه کانسټنټ والو چې په دې کې بس چینج نه راځي او موږ صرف د پرایس خبره وکړو نو this factors term the conditions of demand حواله سره دوه خبره کړله صحیح ده condition of demand related to price یعنی د ډیماند په کنډیشن کې such changes راځي د prices د وجه وای any change in one or more of the condition of demand will create shifts in demand curve itself ها ډایرکټ دی خبرې لرازوس په پوه شي وای in the shift وای change کېدو ته وای if the